شاتو په زنځیر باندې تړلې ژوندون ډېر ستړی کړی یم دې ستړی وخت کې ستړی ژوندون زما ارمان دی چې زه هم د چا په شان جوړ شم چې د دې خپل کلي ملک جوړ شم یا خان جوړ شم څومره مزه به کړې چې برېتې مې کونډه پرېښې وي په هر یو کور کې مې شر پرېښې وي لانجه پرېښې وي ټوپک په لاس کې ټوپۍ مې په تندي پرته وي خیر دې که ماته د ټول کلي دشمني پرته وي خفا په دې یم چې مې وس نشته او زور نشته زه په پردي کور کې اوسېږم زما کور نشته ماته یو کس ووایي چې مړه خفه کېږي سلا څادر د ظلم په سر واچوه یریږي سلا ساده سړیه خلک ځان دپاره څه نه کوي دلته همغه سړی ښه دی چې څوک ښه نه کوي بس لږ د ظلم نظریې سره منښته وکړه دین او ایمان پرېږده د ښو خلکو نن غښته وکړه دومره څه وکړه چې ایمان دې په سینه کې خور شي چې دې د ظلم اواز ټوله ښاریه کې خور شي د خپل عزت دپاره ویشتې کوه ستړی کوه په دوه سلو لکه روپۍ خلکو له مړې کوه کچه ټوپک واخله په کلي کې سړی وله یا د چا پلار وله یا د چا زوی وله په لاس کې دوره د یزیدو زوی وله په لاس کې دوره د یزیدو د شدادو نیسه کورونه ونیسه د خلکو نه جیداد ونیسه چې ظالمانو قاتلان دي کونړې وګڼي د کلي خلک به د مشر د جرګې وګڼي بیا په جرګه کې په لکونو مچل کې اخلا مرسډیز ګاډۍ په بدل کې د ټانګې اخلا